بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. زموږ سره نن لیکچر دی theorem 4a. If two circles touch externally, then the distance between their centers is equal to the sum of their radii. که دوه سرکل زموږ سره یو بل externally په یو پوینټ باندې ټچ کی، نو د دې د سنټر په منځ کې به فاصله د دې دواړو سرکل د ریډیس د مجموعې برابري، د سم به برابري. ګیون زموږ سره دا دي چې دوه سرکل دي، د یو سرکل سنټر دی ډي او د بل سرکل سنټر دی اف. د بیګر سرکل ریډیس دی ډي سی او د سمال سرکل ریډیس دی سی اف، او دا دواړه سرکل یو بل په پوینټ سی باندې ټچ کوي. موږ ته پروف کول دا دي چې میجرمنٹ اف ډي اف په برابري د میجرمنٹ اف ډي سی پلس میجرمنٹ اف سی اف. کنسټرکشن موږ داسې وکړو چې اے سی بي یو لاین ډرا کو، یو کامن ټینجن یو ډرا کو چې زموږ سره دواړه سرکل په پوینټ سی باندې ټچ کړي. Proof, statement and reason. Both circles touch externally at C, whereas CD is radial segment and ACB is the common tangent. چونکه په سرکل کې زموږ سره CD زموږ سره radial segment دی، CD زموږ سره radial segment دی او ACB زموږ سره common tangent دی. د دې نه مخکې موږ یو theorem ویلی دی چې زموږ سره radial segment په اوټر اینډ پوینټ باندې او ټینجنټ یو بل ته پرپینډیکولر وي. نو په دې وجه باندې زموږ سره دا انګل چې دا therefore measurement of angle ACB is equal to 90 degree. ریزن هم دغه شو چې ریډیل سیګمنټ CD پرپینډیکولر دی ټینجنټ لاین AB ته. سیملرلی CF is radial segment. داسې زموږ سره CF هم زموږ سره ریډیل سیګمنټ دی او اگین ACB کامن ټینجنټ دی. نو میجرمنٹ اف ACF هم زموږ سره 90 ډیګري شوه. دې ته ایکویشن 1 ووي او د دویمې انګل ته ایکویشن 2 ووي. دواړه ایکویشن یو جمع کړل، میجرمنٹ اف ACD پلس میجرمنٹ اف ACF is equal to 90 ډیګري پلس 90 ډیګري، نو زموږ سره 180 ډیګري راغله. دې مطلب دا ده چې زموږ سره میجرمنٹ اف DCF 90 او 180 ډیګري راغله. میجرمنٹ اف DCF زموږ سره 180، مطلب دا دی چې زموږ سره DCF زموږ سره لاین شو. چې DCF زموږ سره لاین شو نو دا درېواړه پوینټ زموږ سره چې کم راغلل پوینټ DC او F دا زموږ سره کولینیر شول، په یو لاین باندې پراته دي زموږ سره. او د کولینیر ډیفینیشن دا دی چې میجرمنٹ اف DF په برابر وي د میجرمنٹ اف DC پلس میجرمنٹ اف CF. فردر که مونږ د فیګر نه وګورو نو دا DCF زموږ سره په یو لاین باندې لای شول، نو دا کولینیر لاین شول. او د کولینیر لاین چې کله زموږ سره په لاین باندې پراته وي نو د هغه به زموږ سره DF په برابر وي د DC پلس CF. دا زموږ سره تیورم اختتام. والسلام.